chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The second year the chemistry first number chapter हम start करो. The first number chapter की नन्हे चिकम video lecture दे. दस मुसर दे thermal stability of carbonates, nitrates, او د دې سره سره hydroxide او sulfates. تاسو په دې book کې د second year چې کوم book ته پای کې discussion صرف شوی دی د carbonates او د nitrates. موږ به سره hydroxide او sulfate هم discuss کوو. اول thermal stability وایو. داغه نه بعد carbonates, nitrates, hydroxide and sulfate باندې بحث کوو. thermal stability مقصد سره دا به موږ څنګه define کوو د breaking or the splitting of a compound by heating. چې کله موږ یو compound له heat ورکو آیا د compound د heating په ذریعہ باندې زرماتي که زرنماتي. که فرض کا د compound د heat په ذریعہ باندې زرماتي دو نو thermally less stable او که د compound د heat په ذریعہ باندې زرنماتي دو نو thermally stable compound به دې ته موږ وایو. دا compound کم دي دا carbonates دي, nitrates دي, hydroxide دي and sulfates دي. د دې ذکر وکړو. دویم نمبر دا خبره بیا ساتي چې polarizing power یا ورته ویل کېږي polarizability. دا څه ته ویل شي؟ the ability of cation to disturb an ion. previous lecture دا موږ group number 2 start کړی دی. previous lecture تاسو کتلی شي چې polarizability څه ته وایي هم اقا definition دی. د cation هغه ability چې دا disturb کی change پکې راولي د دې په شکل کې چینج راولي دغه ډیسټربنس ته دغه ابیلیټي ته موږ څه وایو دغه ابیلیټي ته دغه صلاحیت ته دغه پاور ته پولرایزینګ پاور یا پولرایزیبিলিټي وایي. لکه کیټاین چې کوم دی دا اناین کیټاین باندې پازیټیو چارج دی اناین باندې نیگیټیو چارج دی. دا زموږ سره څه نه دا زموږ سره کیټاین دی او دا زموږ سره اناین دی. دا یا ساتي دا کیټاین په اناین کې چینج راوړي. دا کیټاین به د اناین الکترون چې کوم دی هغه به ځان طرف ته راکاږي نو د اناین په دې شیپ کې بس چینج راځي. دا به څه کیږي ډیسټرب کیږي د ابیلیټي ته موږ څه وایو پولرایزینګ پاور یا پولرایزیبিলিټي. دا خبره یاد ساتئ. یعنی د دې په شکل کې به سره ولې چینج راوړي یا داسې ډیفینیشن هم کولی شي چې د کیټاین هغه ابیلیټي چې دا د الکترون د اناین الکترون ځان طرف ته راکاږي او د دې په شکل کې چینج راشي. داسې هم ویلی شي. دیتا polarizing power یا polarizability وي. دریم نمبر ټرم یا ساتئ چې چارج ډینسټي. چارج ډینسټي څه ته ویل کی؟ چارج ریشو مین ډیویژن. چارج ډیوایډ بای والیوم یا چارج ډیوایډ بای ایریا سو اٹ از کالډ د بمن سو وایو د بمن چارج ډینسټي وایو. چارج ډینسټي لکه فور ایگزامپل منګه گروپ 2 ایلیمنټس وایو. د گروپ 2 ایلیمنټس چې کوم کاربونیټس نایټریټ هایدروکساید سلفیټ وایو نو د گروپ 2 باندې کوم چارج دی plus 2 charge. They mean that 2 electron loser group ته دا divalent group ته نو area دا چې څومره زګینی سي والیوم څومره زګینی ولنه دغه چارج موږ راوخلو په دې باندې ډیوایډ کو سو اټ از کالډ ته موږ سو چارج ډینسټي وایو. څه به وایو؟ چارج ډینسټي وایو. ډیر امپورټنت خبرې دي دلته. دا زموږ سره هایدروکساید اف گروپ 2 دی. बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉन्टियम एंड बेरियम हाइड्रोक्साइड. دا زمون سره نایټریټ سی نایټریټ NO3 ته ویل کی. बेरिलियम, मैग्नीशियम دغه شان پس کیلشیم, स्ट्रॉन्टियम دا نایټریټ شو. ٹھیک شو. دا زمون سره کاربونیټ سی کاربونیټ ته ویل کی CO3 ته ویل کی. बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉन्टियम एंड बेरियम कार्बोनेट्स. دا زمون سره سلفیټ تی سلفیټ ته ویل کی SO4 تا. دا बेरिलियم, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉन्टियम एंड बेरियम सल्फेट. دا خبره یاد ساتئ. اوس په دې خبرو باندې باندې ایکسپلینیشن کوم چې آیا دا کمپاوند دی لمن هیټ ورکو دا ټول کمپاوند دی دا به ترملی ډیر سټیبل وي کدا به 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 ډیر سټیبل. اټ ډیپند اپان چارج ډینسټي. دا به ډیپند کوي په چا باندې؟ په چارج ډینسټي باندې. لیک متوجه شي. ګوره دا خبره یا ساتئ چې کله موږ د بیریلیم ذکر کوو نو د بیریلیم سایز ورکوټره ډاون د ګروپ چې موږ راځو نو سایز به زموږ سره سکی غټیږي. لکه فار ایگزامپل زه وایم چې بیریلیم سایز زموږ سره څه شو لارج شو. دا کیټاین دی دا کیټاین دی دام کیټاین دی دام کیټاین دی دا کیټاین دی. او ایچ څوک دی؟ او ایچ N9 دی. څوک دی؟ N9. نو ګوري دلته خو په دې باندې +2 چارج دی पदीम प्लस 2 चार दे पदीम प्लस 2 चार दे पदीम प्लस 2 चार दे पर टोलो बानी चार्ज यो शांति ने
خو سایز کې فرق راځي والیوم ایریا کې فرق راځي نو که فرض کا زه دلته وایم ډیوایډ بای 4 دلته وایم ورو ته ورو غټیږي ډیوایډ بای 6 وایم ډیوایډ بای 8 دلته وایم ډیوایډ بای 10 نو د دې نه به انسر کم راځي نو د دې اخیرنی چې کم چارج ډینسټي ده نو د دې به چارج ډینسټي کم وي سبوي چارج ډینسټي به کم وي دا خبره یا ساتي چې کله زموږ سره چارج ډینسټي زموږ سره څه چارج ډینسټي دا زموږ سره کم او لوور واسه لوور وا دا پوینټ یا ساتي پی ام سی کیوز کې راځي که فرض کړه موږ سره چارج ډینسټي کم وا او د کیټاین سایز ور سره هم سمالو دلته کیټاین سایز موږ سره سره د کیټاین سایز هم سمالي او چارج ډینسټي موږ سره سره چارج ډینسټي زموږ سره کم نه نو چې چارج ډینسټي کم وي د دې خبرې مقصد دا دی دلته چې کم کیټاین د اناین سایز سمال دی خو د کیټاین سایز بیگ دی دلته پدیزي کیټاین سایز بیگ دی چې کله د کیټاین سایز بیگ وي دا به ایزیلی الکترون ورکوي دلته کیټاین سایز ورکوټي دا ایزیلی الکترون نشي ورکوي نو چې کله چارج ډینسټي زموږ سره لوور وا نو په هغه کې به آیانیک کریکټر زموږ سره سوي آیانیک کریکټر به زموږ سره سوي وایي سبوي آیانیک کریکټر به زموږ سره سوي آیانیک کریکټر به ګریټر وي نو په ډاون چې کوم زموږ سره بیریم هایدرو اکساید نه دا بیریم هایدرو اکساید دلته به زموږ سره چارج ډینسټي کم وي چې چارج ډینسټي زموږ سره کله کم وا د چا د کیټاین نو زموږ سره بس چلوي د کیټاین چې کله چارج ډینسټي کم وا آیانیک کریکټر به سوي چې آیانیک کریکټر سیوا دي نو که فرض کدي کمپاوند لا موږ هیټ ورکو نو دا اسانه باندې نه ماتيږي دا پوینټ یا ساتي ٹھیک شو ها یو بل ام سی کیو زره دا لیکما هغه زموږ سره دانه که فرض کده کیټاین سایز د چا د کیټاین سایز د چا سایز د کیټاین سایز سمالو سو سمالو نو د کیټاین سایز سمالو چې د کیټاین سایز سو سمالو نو زموږ سره بسوي د کیټاین سایز سمالو نو دا خبره یا ساتي چې آیانیک کریکټر بسوي آیانیک کریکټر د آین چې کوم کریکټر دی هغه به لوور وي سبوي لوور وي آیانیک کریکټر بسوي لوور وي او چې کله آیانیک کریکټر لوور وي نو سبسي وای کویلنت کریکټر بسي وای کم کریکټر بسي وای کویلنت کریکټر بسي وای نو آیانیک کمپاوند چې کوم د هغه ترملی مور سټیبل دی دین د چانا د کویلنت لا نو دا به ایزیلی بریک کیږي سو ایزیلی به بریک کیږي مقصد داري چې د ټاپ چې کوم الیمنټس دي خو ورې ځان اوس په وکي د ټاپ چې کوم الیمنټس بیریلیم د دې سایز اور کوټه دی په کمپیریزن د چا د بیریلیم سایز اور کوټه دی په کمپیریزن د چا نو دلته به کویلنت کریکټر سی وای دا به ایزیلی الکترون او ایچ لنشي ورکولای ولی ځکه چې د سنې د دې سایز اور کوټه دا ایزیلی الکترون نه ریلیز کوي نو چې ایزیلی الکترون نه ریلیز کوي الکترون به شیر کوي الکترون ترانسفر بني کیږي کویلنت کریکټر به سی وای چې کویلنت کریکټر سی وای نو کویلنت بانډ والے چې کوم کریکټر دی نو کویلنت کریکټر خو ایزیلی بریک کیږي as compared to ionic نو چې ډاون د ګروپ موږ راځو سایز زموږ سره څه کیږي سایز زموږ سره لاج کیږي نو که فرض کړه کیټاین سایز زموږ سره څو د کیټاین سایز زموږ سره لارج وو د کیټاین سایز زموږ سره څو لارج وو نو څه چل بکی الکترون به ایزیلی ریلیز کوي الکترون به څه کوي ایزیلی لوز کوي چې الکترون ایزیلی لوز کوي نو څه چل بکیږي ها څه چل بکیږي آیانیک کریکټر به سی وای څه به سی وای آیانیک کریکټر به سی وای او چې آیانیک کریکټر سیوا وی نو دا به زموږ سره ترملی سوي ترملی سټیبل د دې خبرې مقصد دارې ځان پوه کوي که فرض کا زموږ سره د کیټاین سایز ورکوټي وو او د اناین سایز هم ورکوټي وو نو په دې کې به کویلنت کریکټر موجود که فرض کا د کیټاین او د اناین ترمنځ ډیفرنس وو نو ترملی به زموږ سره هغه سوي مور سټیبل دلته اوس د کیټاین سایز سره د کیټاین سایز غټ دی خو د اناین سایز سره ورکوټ دی نو دا اسانه باندې اناین لسه ورکي الکترون ورکي او اناین په اسانه باندې الکترون سکی اخلي نو آیانیک بانډ کریکټر به سیوای کم بانډ کریکټر به سیوای آیان نو دا کمپاوند به ترملی زموږ سره سوي سټیبل چې منګه فرام ټاپ ټو باټم راځو د سنا فرام ټاپ ټو راځو صدا باټم دا پس کی ان ا پیریوډک ټیبل په کم گروپ کې په گروپ نمبر 2 کې راځو پس کې راځو په گروپ نمبر 2 کې نو ترمل سټیبিলিټي به زموږ سره سکیږي ترمل سټیبিলিټي به زموږ سره انکریز کیږي دا ولې انکریز کی ځکه چې الکترون ډیر په اسانه باندې کیټاین لوز کی اناین ډیر په اسانه باندې اخلي چې اناین الکترون په اسانه باندې اخلي نو څه چل بکیږي په دغه کې به آیانیک بانډ والا
کریکټر راځي نو د دې د وجه نه ډاون د ګروپ چې موږ راځو نو دلته کویلنټ کریکټر سیوا دي دلته ورو ته ورو کویلنټ کریکټر کمیږي کویلنټ بانډ والا کمپاوند په اسانه ماتیږي دین د آیونیک نو دلته آیونیک کمپاوند دی د آیونیک کمپاوند دی دلته آیونیک پراپرټي سیوا دي نو د وجه نه دله چې کله موږ هیټ ورکو نو دا زر نه ماتیږي ځکه موږ دا وایو چې باټم چې کم کمپاوند دی پس کې هایدرو اکساید کې هغه ترملی زموږ سره سوي هغه زموږ سره ترملی ډیر زیات سټیبل از کمپیر ټو بارا ٹھیک شو اوس که فار ایگزامپل د اناین سایز ورکوټ وي او د کیټاین سایز غټ وي د اناین سایز او ورکوټ وو نو چې اناین سایز ورکوټ وو نو ترمل سټیبিলিټي بس وای ولی اناین په اسانه باندې الکترون د کیټاین ناخلي الټا خبره وکي چې د کیټاین سایز ورکوټ وي الکترون په اسانه نه ریلیز کوي کړه کیټاین سایز ورکوټ خو کفرس کده اناین سایز ورکوټ وو نو دا د کیټاین نه په اسانه الکترون اخلي چې څومره په د کیټاین نه اناین په اسانه باندې الکترون اخلي د هایدرو اکساید د اناین کیټاین نه په اسانه الکترون اخلي نو څه چل بکی اصل کې د دینه الکترون اخلي نو دینه کیټاین جوړیږي او د دینه اناین جوړي دا خبره یاسه نو دا به زموږ سره سوي په دې کې به آیونیک کریکټر زموږ سره سیواوي چې آیونیک کریکټر سیواوي هیټ چې ولمنګ ورکو نو ضربه نه ماتي د قشان راځو نایټریټس څه ته ویلي NO3 کلیر سیم ټو سیم خبره را چې کله موږ ډاون د ګروپ راځو که بیریلیم نایټریټس وایو که میګنیشیم که کیلشیم که سټرانټیم که هر نایټریټس وایو که فرض کا کاربونیټ وایو کاربونیټ CO3 ته ویل کی نایټریټ NO3 ته ویل کی سلفیټ SO4 ته ویل کی که فرض کا منګه رازو پس کی نایټریټس کی که رازو په کاربونیټس کی او که رازو په سلفیټ کی ګروپ 2 چې کوم الیمنټ سي نو د کیټاین سایز چې کوم دی ډاون د ګروپ دا انکریز کی نو چې د کیټاین سایز انکریز کیږي که فرض کا هغه زمون سره سوي که هغه زمون سره نایټریټس دي سری نایټریټس دي یا که فار ایگزامپل زمون سره کاربونیټس دي سری کاربونیټس دي او که فرض کا زمون سره سری سلفیټ دي سری سلفیټ دي دا ټول زمون سره ک نایټریټس دي ک کاربونیټ دي ک سلفیټ دي ک هایدرو اکساید دي هغه به زمون سره سوي ترملی بسوي مور سټیبل وي سبي مور سټیبل وي ولی د کیټاین سایز زمون سره څه شو اگین خبره وکړي ډاون د ګروپ چې راځو نو د کیټاین سایز غټیږي چې د کیټاین سایز غټیږي د الکترون ایزیلی لوز کی چې الکترون ایزیلی لوز کی نو څه چل کی دلته چې کم نایټریټ اناین دی یا کاربونیټ اناین دی او یا سلفیټ اناین دی دا به د ګروپ 2 نه د الکترون ډیر په اسانه باندې اخلي نو چې ډاون د ګروپ موږ په نایټریټ کې راځو یا په هایدرو اکساید کې راځو یا په کاربونیټ کې راځو یا په سلفیټ کې راځو نو زمونږ سره به څه چل کیږي زمونږ سره به داسې چل کیږي چې ترمل سټیبিলিټي هغه به زمونږ سره څه کیږي هغه به زمونږ سره انکریز کیږي ترمل سټیبিলিټي ولې انکریز کیږي ځکه چې د کیټاین سایز غټیږي د کیټان نه په اسانه باندې الکترون لوز کی چې اسانه باندې لوز کیږي نو دلته چې رقم اناین دا دغه نه د کیټاین نه په اسانه الکترون اخلي او یو آیونیک بانډ جوړي نو آیونیک بانډ والا چې کوم کریکټر دی آیونیک بانډ والا باټم چې کوم کمپاوند دی نو په دې کې آیونیک کریکټر ډیر زیات شوی چې دل اوس موږ هیټ ورکو نو دا بانډ به ډیر په اسانه باندې نه ریلیز کیږي نو ځکه موږ دا خبره کوو چې هایدرو اکساید دی نایټریټ سی کاربونیټ سی او سلفیټ دی چې ډاون د ګروپ راځو په دې کې موږ نو ترمل سټیبিলিټي به زموږ سره سکی انکریز کیږي دا خبره یا دا پکې مین پوینټونه بل یو پوینټ ته دا وایم که فرض که څوک د منی داسې کوېسچن وکي چې آیا ګروپ 1 الیمنټس چې کوم دي هغه دغه کاربونیټ منګه وګورو یا هایدرو اکساید وګورو یا سلفیټ وګورو یا نایټریټس وګورو نو که فرض که څوک د منی داسې کوېسچن وکي چې آیا ګروپ 1 الیمنټس چې کوم نایټریټ او ګروپ 2 چې کوم الیمنټس سری نایټریټ سي کاربونیټ هایدرو اکساید او سلفیټ نو ګروپ 2 چې کوم سلفیټ دي یا کاربونیټ سي نایټریټ سي یا بای کاربونیټ سي هغه به ترملی مور سټیبل وي که ګروپ 1 نو تاسو به څه وایي چې ګروپ 1 ولی د ګروپ 2 سایز غټ دی د چا د بیریلیم میګنیشیم د دې الیمنٹ چې کوم سایز دی دا غټ دی ایز کمپیر ټو سوري د ګروپ 2 چې کوم سایز دی هغه سمال دی غټ نه دی سمال دی ایز کمپیر ټو د چا په کمپیریزن کې د ګروپ 1 الیمنٹ په کمپیریزن ولی ګروپ 1 الیمنٹ
چې کم دی الته نیوکلیر چارج کم دی نو چې نیوکلیر چارج کم دی نو ګروپ 1 چې کم الیمنٹ دی هغه سایز به غټ وي په کمپیریزن د 2 کې نو الته به آیانیک کریکټر په ګروپ 1 کې سوی ولې چې کله سایز غټ وي نو الکترون ایزیلی ریلیز کوي نو ګروپ 2 1 الیمنٹ به الکترون ایزیلی ریلیز کوي نو آیانیک کریکټر به ډیر سوی ایز کمپیر ټو ګروپ 2 ولې د دې ګروپ 2 چې کوم الیمنٹ دی د سایز ورکوټ لري نو دا په اسانه باندې الکترون نه ریلیز کوي نو په ګروپ 2 الیمنټس کې چې کوم د دې موږ ذکر د هایدروکساید کو نایټریټس کو د کاربونیټس کو یا د سلفیټ کو نو دا به کمپټیشن کوي د هایدروکساید سره د نایټریټ سره د کاربونیټ سره او د سلفیټ سره چې زه ایزیلی الکترون نه ریلیز کوم په کمپیریزن د ګروپ 1 کې نو کمپټیشن چې کله کوي نو کویلنٹ کریکټر بیا څه وایي نو په ګروپ 2 کې چې کوم هایدروکساید دی نایټریټ سي کاربونیټ سي سلفیټ دی نو د ګروپ 2 چې کوم دا کمپاوند دی نو په دې کې به کویلنٹ کریکټر څه وایي او ګروپ 1 چې کوم کمپاوند دی کوم هایدروکساید نایټریټس دا کمپاوند یادوما نو په هغه کې به سوي آیانیک کریکټر سی وای او چې پچا کې آیانیک کریکټر سی وای هغه له موږ مور هیټ ورکو ډیر هیټ ورکو نو موږ سره ګروپ 1 الیمنټس thermally more stable because they easily electron to form ionic bond او په دې کې څه پروډوس کی آیانیک کریکټر ډیر زیات راځي په ګروپ 1 الیمنټس کې ګروپ 2 الیمنټس کې کویلنٹ کریکټر سی وای کمپیریزن خبره کوم نو ځکه زموږ سره ګروپ 2 چې کوم کاربونیټ دی هایدروکساید دی نایټریټ سی او زموږ سره سلفیټ سی نو تا thermally less stable دی سو ګروپ 2 الیمنټس دا زموږ سره سی thermally less stable thermally سو less stable وي د چانا less stable then د چانا then group سره group 1 so group 1 so nitrates sulfate carbonates nitrate او hydroxide خبره یا ساته اکثر په دې باندې یو شارټ کوېسچن یا لانګ کوېسچن راځي نو دا لیک د ځان سره نوٹ